جناس او الله تعالی نے سوال کہ خدای پاک روٹی لا لرا کی اللہ تعالی ول روٹی انتظام کو اغا جنی تو کی دار می تارا بلی چه تراشا او چتا کم خدمت منگ کڑے دے چر دی بدل دے احسان پہ احسان سر من تعالی در نو پیغمبران خو اغا عمل چکے وحد اللہ دے پارا کر لے لیکن دا خبر دے چے یو بوڑا سڑے دے داغا کا ملاقات ہوں پخبل مطلوب داغا ملاقات مطلوب دی او اسی موسیٰ علیہ السلام ستڑے انہوں یوزے کی خود داغا خبل عمل کا اجرت نہ طلب کاو وہ ہم تلے پکار دو شعب علیہ السلام سنگی لے دے کہ جو بڑا دے او دا سی عجیبہ سڑے دے دوں پا اوی چراغا سر ملاقات ہوں پکار دے راشا موسیٰ علیہ السلام لار پا دی مطلب بانی لانر چی گنی من دری خبل عمل اجرت واخلا چلال دہا سنگ لت اگر تین تپوس کے چھ سنگ رالے دو تر اخبل ماجرا دا قصہ تول بیان کرے دا اگر وچ وس بالکل دا دہا دم بادشاہی نے بار زیرے خفکی گما روٹی تو پستہ کلا دا موسی علیہ السلام سلام کنا منا او کراوی زو خدا روٹی نو خرمہ تو مال از ما دا عمل اجرت رکھے منگ دا عمل اجرت پ دنیا کی نہیں طلب کو منگ اللہ تعالی نہ طلب کو وینا نا زتا دا عمل دا اجرت عمل ز تعالی نہ در کو زتا تا زمن عادت دار چ مل منول من روٹی ور کو دا من چرا وسته دا زمن عادت دی شری دا پیغمبران خ اخلاق نو دا من منو دا مسافر خدمت کو لا خو خ اخلاق تی مثلا بانی پی کی تاسو دا خ اخلاق دا پیغمبران خو وی خامغه نو من خدا شان کار کو یوا استا خبر نه من ها دا شان مسافر کی راشی نو من تا روٹی ور کو بول ور کو سول ور کو ستا دا اجرت دا عمل اجرت مثلا نه دا خدا زمن عادت دی شری چونکہ دعوت قبل اول خبیاتی کو مل مسیح قبل اول خبیات صحیح نہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اگر روٹی اخوڑت او دمش نہ بیا اگر جنکو کی چکم جنے پد پستلی وا نو اگر با مخکتلا موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تو وچ یاد ساتا تب زمان درست راضی زب مخک زمان او ما تب تن شاندہی کی چلار دی سیرت زک زک دی ابراہیم علیہ السلام پا اولاد کیما منگ دا کار نہ کچھ نہ محرم زنانہ تن گورو چت زمانہ مخ کی زمانہ پتہ و نظر لگی نو تے زمانہ شاہ ترازا اما تے نشان دی کہ چلار دی سرا نو اگے تے خود دا قوت معلوم شو پ بکرا و باسلو کی او امانت داری ہوں تے معلوم شل چرو تدا خبر او کرت نو خپل پلا تے درخواست کچ پلا تو ہو بڈائی امنگ خو جینے کیو منگ خود کور کار بکو کور کی کنا سو ول پاریو او یو نو کر یو اجیر یو مزدور ساتل پکار دی او دغه شان مزدور ساتل پکاری چې هغه کې امانتداری همي چې خیانت نه کوي او هغه طاقتور همي چې کار کولی شي نو د دنه بل خا نوکر ساتل دا موږ په خیال کې ناراضي نو که نوکر ساتي د دغه د پاروم د کوي ودی شعیب علیه السلام خدا مشوره چې کوله نو د ته وی چې دې شلو کا چې موږ سره اته کاله مزدوري وکا نوکری وکا نو دې په دې جنکو کې د یو جنې بل په نکاح درکو او دا دا اتکال خدمت کول بستا مہر وگرزی دا دی مہر شی الا ان تأجرنی سمانی حجاج چنو کری کی تزما سرا اتکال او کلست تیر کلو نبی اسطار طرح میں اختیار دے خو شرط سرا پاتو کولو بانے دے او فا ان اتممت عشرن فمن عندک دو شعیب علیہ السلام مقصد داو چرے دا پیغمبر پکور کی تربیت یافتے شد اللہ سو کولو کی تلک عشر اولا دخلا دا آموز پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام چې هجرت وکم مدینه منوره ته پاتم کال باندې فتح د مکی مکرمه وشوله شرط پوره شد لیکن بیا د هغه باوجود رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه د خپل خارینونه باسل میتا سو سه په خپل ځای اوس ما کفار جو مې چې لس کال پوره شو نو بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم کفار ټول لا یا اسلام فقط یا سیف بس نور سنو بیا نو د لس کال چې پوره شو نو دغه تربیت پوره شد نو بیا جو دی لار څوک چې مصر ته تللی څوک شام ته تللی دی او الله تعالی ته حکم وکړي چې تا پیغمبري ته ملاو شوه حکم ته الله تعالی دا وکړي چې ته فرعون پسې د هغه سره بس مقابله کوي د الله تعالی احکام به ورته رسوي مثلا باندې پېږي دسې راله ووجد من دونهم امرات یعنی من دونهم یو طرف ته یعنی د هغه ځای نه بې طرفه دو زنانه ولې بیا منی تزودان څه چې دو لف لرې کول هغه خپل حیوانات اگر حیوانات پلی لری کول شړلی د څه خبرینه د خلقې دونه د نو حیوانات لري د خلقو سره
لکه چدو خو زنانه بیا هغه نارینه مزاحمه کولی نه شو نو ده د هغو نه تپوس وکړو چې ما خط بکومه سرې حال ستاسو قالتاو لا نسقي منګه خپل لاګړي بزي نه خړوبو حتی ریا چې واپس سیده شپنکیان خو ابونا شیخن کبیر دار دې دپاره وجه وچې موږ ولې دا ګړي بزي د سقې دپاره راوسلي ځکه چې پلار مو بډارې او بل څوک په نارینه سړی شته نه په کور کې نو مجبورن موږ د دې دپاره راغلي وو لیکن چونکې چې مزاحمه خو د دې سره کولی نه شو د دې وجه نه موږ خپل ګړي بزي یو طرف ته ودرولي دي او د خل کېدو نه بچ کوو هغه چې کله دوی ولاړ شي نو موږ بیا یوازې شو نو بیا ګړو بزو له یا پسمانده اوبه دغو دغه کو یا که بوکه وړی په خپلې راوباسو دا دواړه قول دوی ذکر کړي دي فسقالهما موسی علیه الصلاۃ والسلام هغو دپاره اوبه راوباسلې د هغو حیوانات یې خروب کړ ثم تولا بیا واپس شي الی ظل سوری ته کیکر فقال په هغه ځای کې سوال وکړو چې ربی انی لما انزلت الی من خیر فقیر خدای ز فقیر ز محتاج ام د سشی د پار لیمان زل ته چته را رسې الی ما ته من خیر نفع د روټی یا د سشی دوبو ته چې کوم فایده ما ته را رسې خدای ز هغه فایده ته محتاج ما نیت له ز وګې ما روټی راک مطلب دا خدای ز خو وګې شه مو ته کې شه مو سشی خوشتنه او عمل خو میساده زاره پر کړل بس د سوال کولو سره فاز تفریح تعقیب مال وصل لپاره د فجات احداهما پدې دو امراتین کی وراله تمشي علی چه رفتار کو په حیا سره لکه څنګه د متعفف زمانه زنانه کار وی چې ځان داسې په شرم په حیا سره ساتي او خبره کوي د ضرورت چاته مثلا باندې په کتاب ندی مشکول علی السحیاین په حیا او په شرم سره او وی وی دتا چې ان ابي يدعوك السماء فلا تعالى الرب للیجه کی چتا لدر کی یعنی سله در کی اجر ما سقیت لنا چې در کی تا ته بدله در کی تا ته سله ده هغه شی چې تا زمونږ د پار ساقي کړی دا یعنی هل جزاء الاحسان الاحسان په شکل کې موسی علیہ الصلوۃ والسلام خو اسیم دغه ملاقات ته شوق شو چیرې په کار خو اسیم ملاقات ته لا دغه څنګه لا او بل دمی ته محتاج یو ځای کې ناسو ته خو محتاج وګا نه مسافر او مجن تر غلو فلما جاء هر کله چې دراغه شعیب علیہ الصلوۃ والسلام تو وقص علی القصص حال او بیان ک او ته چې لا تخف مې ریګ نجوت من القوم الظالمین دغه ظالمان نخلاص شوی زکه دا د هغه پر عیادت کې د ندازه نه ده داغه رعایت ختم شیر داغه اغه بچی چې کوم وا او رعایا قومونه دي چې داغه حکم نه چلیږي تا الله تعالی خو اخلاص کوي ندی زنانو کیو دی فلا ته مشوره پیښه چې قالت احداهما یوی چې ابد استاجر هدی نو کرو ګرځوا ان خیر من استاجر تا بهتر ده هغه کسانو چې تین نو کرکای القوی الامین مضبوط امانتدار سره دی او د کی دا دی د کی د قوت هم سب کې امانتداری په کوم شته او نوکر ساتلو کې بهترین سره هغه دی چې هغه قوی هم ځکه چې کار کولی شي امانتداری نو خیانت پنه کوي نو شعیب علیه الصلاۃ والسلام دته و چې ان یریدون کې حق احد ابن طیحاتین اسی خو ساری دن اسی خو نه ساری دن مخا یو ملا دی خلق یې ساره وغه نه ساری دن بیا تا هغه مشران وی چې دا سره دی خو سره دی اسی چې ساری نو څنګه به ساره اسی ساره له خو یو کس تیار شي چې خپل خور لور لورکو چې هغه دغه توا چې وزیر توا چې دی به چرته سي مساو جو هغه یو مرګری ته وی چې دا خو ډیر ساده دی ډیر زیات ساده دی کمنګ او ته وی چې موږ تاره پر نکاح کو واده کو دی په فق سات تختی دی چې کله هغه ډیر زیات خسر دی هغه مشران د چې وی دوه خو دغه ول ورزی هغه یو چې خیر دی زرد سا خادمی مو دد زه په پونر باندې سو هغه ته وی چې ساسه موږ تاره واده کو دغه بستری تلاش کړو بستری کول کې جوړ اخه ویلې واده واده خدا یو نشنا کا اخه چې استاد سپ ته دې شلو کا چې ته هم کی ځان په دې پوه کې چې واده څه ته ویني بیا ځکه کنه مو خدا مره کوونه واده څه ته وای ناغه وی واده څه ته وای وی واده دې ته وای چې څه یې بتا ته وای چې ما د خپل خور یا لور تا ته په نکاح در کړی دا ته بس صرف دا وای چې ما قبول کړی دا واده دې ته وای چې ما قبول کړی دا بس نکاح وای دا قبول چې شي جاب قبول چې حقیقت پرې شي کړه ای واده دي ته وایي چې صرف دا ته کې وو چې ما قبول کړې ده بس دا دانه شي ویلې نو ویل نه شم دا مو شل تلو به ډیر ښه ده وې جوړې ته وایي نو ورو سم سیبات جوړ شو نکاح څه ته وایي ان سرور شهري ای ثم ماذا بیا څه شي لزوم مهري ای ثم ماذا کسر زهري ثم ماذا هموم دهری ثم ماذا دخول قبری تصوب خط په دفن کړی نه اسی په دنیا د خدای کې دی نه پوری مسله باندې پیږی تاسو دې ته نکاح وای
بیا پسی چی کم بیا غوی کور کے خو بزین علاقو کے خو عادتی کنے چی یو سینے وادو کی دنیا خرق قل دعوتو نہ کئی اللہ کہتا ہے حجی بکارو یو ٹکے نو آج حجی بد بات شیرت ملاو شو دنیا دعوتو نہ دیو مزیدی دا خو حجی بکارو شد خدا کا دعوتو نہ خو ہمیشہ نہیں نو چی یو میاشت تیرہ شوی دا آخر جو تیلی جی دغا راولا لکس مال گمچا کھی راولا ما دغا راولا دا راولا دا راولا دے غصہ شیر ملاو کنے جو مانگر امولیان خو حجی بکارو غصہ شیر ناغ خو خسر و خسری تو دو بجن اولا خلق واده کرد آقای تیمی آقا خسری دا چی ما پنیکای کویلی دی چی ما تو قبول کردی ما دیسی ندی بلی چی ما اسر مال که قبول کردی ما اسر مثالا قبول کردی ما اسر اولا قبول ما خود دیسی ندی بلی ناغ جواریان شو اخبل پلار تیوی وی ناغ پلارو تم یا غصر تاوی چی گورا دا خو کور کسی دا کار کئی دوی نانا ما خو پنیکای که داویلی چی ما دا قبول کردی ما دیسی ندی بلی چی ما اسر اولا مال که مرشی قبول کردی نظر خسر کون نشو او خسره او مسافر سره نو دو وقت قاضی چو اغا تیر پورتو رسو اغا تا دا اولی نوار که دانا فقر دا اغا تیر چو ما او فنکا کی داویل چو ما دا قبول کرلا ما خسر مال گمت چکی او لو دا سین نی قبول کردی اغا بی گور تا خود اغر سره کار چیدی سی بی چو ما دا قبول کردی دا پا دی که دن ندن ندن مال گم را لن مر چکی بی کم را گئی تیل پا کیوں مرا گئے سابون پا کیوں مرا گئے دا طولی دا ٹکے یو دے خود دے گیر دا غٹا دا دا طول پا کترا دا دے پوش نا آغا افغانیس دا دا غٹ چکم مولانا شمال شخصی با افغانی رحمت اللہ علیہ خیلی بخی آغا پا دے دا غٹ کی تقریر کیا پا دے حیات پانی وانت ولا تہنو ولا تحزنو وانتم الاعلون ان كنتم دي ايات پانی غ تقریر کا دا قصے پک بیان کر ودا یو کتاب دی دور مغول نو ملے فق دور مغول کی دا قصہ یو دا شان دا غل دا کہ پدی بنیاد باندې کول چے یو سړی دا ټی کی او وی او بیا دا خپل خزی هغه حقوق نه پالي نه تاسو بوت سوای ظاهر دی موږ ته دلب غیرت وی باندې چاله کته اوس د سری وی دی چې ما قبول کړی نه ما قبول کړی ته ټول حقوق رااله اوس داغه حقوق نه پاله ناغه وی دغه شان چې موږ کلمه ویل دا کلمه زموږ نه څغواړي د دې کلمې حقوق دي نو چې هغه سړي ته لیوانې او بي وقوفه وای دي سړي ته هم بي وقوفه لیوانې وای وان تم الاعلون ان کنتم مؤمنین کنه کدی ایمان هغه تقاضاګانی مو پوره کړی نو تاسو به اوچته او تاسو به غالب یې خو دا ایمان یوازې دې ته نه وای چې ته صرف کلمه وای بس بیا الله کې خیر پړې رہی کنه دا ایمان کلمه څغواړي د بنی ادم تقاضاګانی دې ایمان زکتا خپل نفس سره خپل مال سره دي الله تعالی سره سودا وکړه ان الله اشترى من المؤمنين انفسهم وامن نو چې هغه تقاضاګانی نه پوره کوي چې هغه سړي ته دلب غیرت وای نه دي سړي ته خو خامخا ویل پکار دي مثلا باندې پږي دا خبر هغه دا قصه وکړه دغه چې کم دي څه چل څه خبره مور ته کوله ها جی احدبنها على ان من سجدت قال اني اريد ان احدبنها تيهاتين زه اراده درلم چې تا لره په نکاح درکم یو د دو بچو نه دا ابتدایي وعده وه نکاح نه دی راغلی ځکه په مبهم باندې نکاح نه واقع کیږي په دې دو بچو کې یو بچی د له په نکاح درکوم لیکن په دې شرط باندې اعلی ان تاجرنی چې ته زما سره نوکری وکې زما سره مزدوري کوې سمانې حج اته کاله نوکری زما سره وکې نو په نوکری د حر باندې خو نکاح نه کیږي منگو ویل که دا خو زمونږ په شریعت کې نه کیږي هلته کې خو کیږي یو دا دي کې دوه مسلې دي یو داسې وایي ښځې ته چې ته ما په نکاح واخله زه به ستا څلور کاله خدمت کوم دا څلور کاله خدمت په ستا مهر شي احناف وایي چې دا مال نه دی په دې باندې یو دا دی چې ستا غلام وي ښځې سره نکاح کوي وایي چې زما دا غلام به ستا څلور کاله خدمت کوي نو د غلام خدمت دا مال دی مال دی ځکه په دې باندې پیسې اصولېږي نو دغه نکاح جایز دی اچھا د حر په خدمت باندې په دې باندې نکاح جایز نه کړه مال نه دی او انت تغو به اموالکم ته خو به موږ چې مال خامخا په کار دی مسله باندې پیږی تاسو خدا زمنګ شریعت دی وغه داغو شریعت نه دی وجه نه اشکال به نشته او یا بعضی مفسرین دا ترجمه کړل علی ان تاجرنی چې ته به زمانه تنخواه اخلی ته به زمانه به اجاره اخلی زمانه به تنخواه اخلی او دا به جمع کیږي نو دغه به مهر ګرځي بیا خدمت یو سړی کوي دامن چې دا ملازمت کوو نو تنخواه نه اخلو
نو تدی شل کوا چې زما خدمت کوا پدی شت پانی چې تب زمانه تنخواه اخلي اته کالا او دغه تنخواه به جمع کیږي دا بس مہر وګرځي بیا مسله باندې پیږي تاسو وجی کې به هیڅ شکایت نشته لیکن دا غیر معروف ہونے ترجمه را او اصلی مسله دا راځي دغه نوکری چې کوم وا پدی ګډو بيزو په سرولو باندې دا مہر ولی مہر خو حق زنانه و دی او دا ګړي بيزي خود هر چې شعیب علیه السلام وی مسله باندې پیږي تاسو نو څنګه دا د هغه لپاره مہر جوړ شو مسله باندې پیږي دو وای چې اصل کې خبر در لیکي دارا چې دغه ګړي بيزي وی د دې جنکو نو دغه ګړي بيزي ساتل په حقیقت کې دا د حق د زنانه و دی نو بس دا جداغه مہر و شو نه مسله یا کده دغه و د هر شعیب علیه السلام نو زنانا چې خپل مہر خپل پلار ته ورکی دار دی حق جایز دی ان داهی بکول د مہر خپل پلار ته دا جایز رات مسله باندې پیږي تاسو مہر واهلی خپل خاوننا او بیا غول ګټول هی بک خپل پلار ته د دې کیسه ښکار نشي چې کچره بچي حق د پلار سره جوړي یو خدای چې پلار هغه مہر واهلی دا نه جایز لکه دا پښتانه چې کوي مسله باندې پیږي تاسو یو زنانا مہر واخلی لیکن دغه مہر زنانا چې والین به پلار ته واره کی دې کیسه ښکار نشته یی خبره باندې پوي نو کېده چې دې قبیلینه وغه مصالحت ته قبیلینه اشکال بکې نشته ګوري خدي نو د حضرت موسی علیه السلام دا نوکری او مزدوری اته کاله دا مہر مقرر شد هغه شریعت کې جایز اشکال بکې نشته زمونږ د شریعت نه مسله دا ځان او بیا ته چې فاین اتممت عشرا کلس کال دي پوره کړ فمن عندك سال طرف نه به اختیاری او ما اريد زيراده نه کوم دي خو نن شو قاره کتاب نه تکلیف راولم یعنی پر اتو کال کې به شرط پوره کړي په لس کال کې دو کال روس تستا خو خدا ته باندې جبر نه کوم ست اج دین ان شاء الله من الصالحين بیا به متما زرد چې ته ما بیا مون کې الله تعالی ته منظور من الصالحين وفاكون کې بو عادي خپل باندې زبا خپل وادي وفاكم از په نوکر سری باندې په مزدور کار سری باندې سختی نه کوم سختی نه کوم پاغو باندې د سینه هم چل که او یو ملت تی خراب کو الکه لس ملت نا وخت را لې الکه پنځه ملت نا وخت را لې الکه پنځه ملت زیا پنځه ملت کم مخه شو کرو سوز چلو زین سره اسی مناقشه کې ته لس ملت رست را غلې الکه ته پا رست را غلې الکه ته چلاړې نتا پنځه ملت وقف دی ولا ګورا دا مخ ته لاړې الکه پنځه ملت لس ملت یو ګنټه ده دې کې تفریق نشته زین سره دې سیوی چې ته چا اغا شاهي طبيعت دا که لس منټه مخکې شي کړو څه شي خو کارو شي قدر ته اوس مسله باندې پیږي تاسو دا اوقات شي دا ظروف دي دا معیار وای نه دی کنه مسله باندې پیږي تاسو نو مسله دې شي ریت ها او ما اريد ان شو قره سته دې دنیا ان شاء الله من الصالحين قال ذلك موسى عليه السلام چې ټیک دا زما سمون کې معاده شو ذلك دا معاده دا موعده بیني و بینک کنه دا معاده شو میثاق شو زما سره ترمن ز ايما لجلني قضيت پدې اجلانو کې لستی یا ته لستی یا تیری پدی کی پدی نیوٹو کی ہر نے تچ ما پورا کلا فلا عدوان علی پسیش بی تعداب ما بانی سزیاتے بنی جبر بنی ما بانی زیاتے بنی منی زبردستی بنی یو خو مشروع ترا ابل اختیاری دا نو کدا مشروع تمی پورا کلا ہم او کدا اختیاری وا پدی کی مہائی وچ پورا کلا واللہ علا ما نقول وکیل من چی کم خبر کو بدی منی اللہ تعالی گواہ دے تتمنا کسیرہ فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب طور نارا موسى عليه الصلاة والسلام دا خضر عليه الصلاة والسلام سر سفر کا ما لوگی شیئی اوپلی تلا او دا آغوان طلب دی زیافتو کنو آغو تی زیافتو نکو من مستیقو نکو فابوا ان يضيفوهما عندك يو ديوال نريدو تر ویدیو حضرت علیہ الصلوۃ والسلام هغه ته لاس اشاره وکړه هغه برابر موسی علیہ الصلوۃ والسلام ته اعتراض وکړه ته لتخذ علیه اجرا او دل کې د اجرت نه غس او الله کی فلگ خبر وانی غتی ویلو چې اجرت واخلي بل بنا غزه کې چې دوه مون لمن مسانه ورته نو لوګه خدي ډول زین کې او الله کی اجرت طلب کو دل کې نه طلب کو وای چې کله دا
حضرت شعیب علیہ السلام بچے را لے دا پسی نو دو سری قطع کیا گئے کہ نہ کر رہا بیا آگا مخی شو ندو تو بھی چی تروس تو شدہ کچھے من دے ابراہیم علیہ السلام اولادی ہوں منگا غیر محیم زنانت نگورو اور دا شاد طرف نتمات لار خیر نو آگئیم تو خدا بھیلی چی تراش پلار میدی بلی جدید پارا چستا دغا در کی دلات اجر دری اجر ما ساقی دلات نو دا خدا غی خبر آو او دو خود سر اجرت نو کرے اجرت خودی دے ہوئی چاکی تعیل دا غلی دا غی مطلب چی ردی بدلت واخر جدی سلت آلا در دے چی تلے نو دے پنی تسلے نو دے تلے زکر چی دکار للہ فی اللہ کرے او اللہ کی ہو گیا ہو لیکن دا اللہ تعالیٰ نے سوال کرو چھے بینی لیمان زلتا علیہ من خیر فقیر لیکن دچ راغے خبر امن اللہ یو مسئلہ دار چھے دعوت قبل والعمل مسنون دے بل چھے دتا پتہ لے گیلے چھے اگر شیخ کبیر دینا لوی بزرگ سڑے دے اسے شید آگا دیدار خوب ہوگا من مقبول دا دعوت پومرا شی او دا آگا دیدار مراقات پومرا شی آگا برکت پوم حاصل کم او جلائل لکھلی دی چھر دا پنیت کی دانا وار دا دا پزون کی داو چھر با اجرت نخلم دیری خبال عمل نو چلار آغا سر خبر اکڑا و آغا تا روٹے پیش کرل عشاوی تا پیش کر دا تین انکار اکڑا آغا وینا دا سا اجرت نلی دا زمان عادت تا چھ منگا ملمنو تا دا غشان مساخر تا روٹے اخبال طرف نا ورکو منگا سا دا غنا اخلو پا دیبانی نو دا آغا روٹے او خوڑلت اس پا دی صورت کی دے اجرت نا طلب کاؤ زکدہ رزان خبر آوا بلا چی موسیٰ علیہ السلام دے ابتدان نیت للہ فی اللہ کرو دے ابتدان نیت دیسی کرو چرا اگر کب دا وقت اجرت طلب کول دو عذر دو وجن جائزو غیر اولا مسلم نو زکی چرا حالت تا مخمسے ہو موسیٰ علیہ السلام ہو گئو نو سو دا سی خبر چی دے شان دے پیغمبر سر غیر اولا داوم نو پکتا او خدا چونکہ چھلے دے ابتدا نے نیت للہ فی اللہ کرے ہو نبیوی چیزا وستاق پل عمل نشم داغا کولے قبل طرف نشم بدلو لے آل دے کچھ مسئلوات میں آل دے کیو دا خضیر علیہ السلام پا دبارہ خبرہ کولے زکزان دغلو گا دے تیرو لے شو خمر گرے ہو بل آل دے ابتدا نے خبرہ اجرت پکا ہو دے دی مادی و دا آغا مادی پا دو وجو سر فرق دے آل دے کی خودے یوازی مرگری لحاظ کول پکاری چل کدھا مرگری دا مطالب کو گئی چل تنراش ایسا چل خوکا مسئلہ بانی کوئی نو اللہ کی حضرت خضر علیہ السلام بخاطر بانی دا ہوتا ویلو یا مطلب چی تم مگئے زم مگئے من زمان خطرے دا خطا ہو گئے گا نسو جا نسو اجرات خبت آگا سیو چی روٹے موٹے پیزان لدا کڑے او بلا مسئلہ دات چی اللہ کی خود ابتدان اجرت مقرر کول پکارو او دلی کی ابتدان عمل خل اللہ فی اللہ نروس اجرت طلب کول پی دا مناسب ونکارے مسئلہ بانی کوئی گیتا دا دی مادی و دا آغا مادی کی دو وجو سر فرق تے گورے خجیب حضرت شعب علیہ السلام دا دسر خبرہ اگرد چی آتا کالا با نو کریو کی او کلس کالا جو کرو بیاستا اختیار دے خوز پتا با نیس گرانی نراولا مما اوریدو انا شقا علیک دا منگ نراولو چل کتا پینزو ملٹنا وقتا کھو ٹیم دی پورا تیر نکھو دا کار دیو نکھو چھوٹی دیو اگرالا علاکا خیر دے چھوٹی بکی کہے کھو او کار دے مخلق گول پکار دے مکو پورا دے اوکو کم دے اوکو او انشاءاللہ زبا پا معاملہ کی نغای میں خو معاملہ کون کے من الصالحین یعنی دے معاملی بشکل کی زبا خوی ایمان زبا خلق وانے پا خبلو نوکرانو منی سختی نراوالما چرا پا بندی پی سخت راوالم دا کار زنکو موسیٰ علیہ السلام شن چٹک دے دازم آستان منز کی عاقد مناقات شبہی نیو بینک او پا دی دو اجلینو کی چکم ما پورا تو نما بنی با سا جبر نشتا فلا عدوان آلی جبر نشتا دا یو خدا عہد مطابق تے بل زمان اختیار دے پا دی کاریو میں چی پورا کنو فلا عدوان پموانی بس اکراہ زور نہیں زبردستی و نہیں یعنی دعا ٹھیک تا واللہ علامہ نقول وکیل دا واللہ علامہ نقول وکیل دا نصابی تھی گی وید شدل لے کہ اگا جنیب تا پنکاہ چولی دا ورکڑی دا او گواہان نشتے خودے گواہ دے حالانکہ چھ نکاہ بیرے گواہان ننکی گئے او نکاہ مکہ ہوئی چھ یو دا دو بچو بز طالب نکاہ درکم دا خو نکاہ دا عمر مجھول شا داغا مجھول شا او دا مجھول نکاہ ننکی گئے دا دعا خبرہ
وہی دی سینہ دا اللہ کو صرف وعدہ ہے اوکڑا نکاح بل ٹیم کی شوے دے اور نکاح چی پا کم ٹیم کی شیر آئی کہ گواہان بہو موجود دا خود معاہدی دا پارا دا توسیق تا معاہدی دا پارا دا خبر ہے کرے دا مسئلہ بانی پی دا توسیق تا معاہدی دا پارے دا خبر کرے چی خود گواہ دے زمان پا دی معاہدہ بانے چی ما ساسر کم خبر اوکڑا فدی من اللہ تعالی وکیل گواہ دے دا خود توسیق تا معاہدی دا پارے شیر جس نے جید نکاح دا آقاد دا پارے گنی نور گواہانو تا ضرورت نشتا مثلا نکاح چی کر لینا بیا پتن لے گی قرآن شیخ کی خوند زکر شیخ خدا مر زکر شیخ جو وعدہ افتر ہو کرد خبر مانی پوئی موسیٰ علیہ السلام دا حضرت شعیب علیہ السلام سر وقت تیر کر او اصل مقصد پا کداو چی دے دا پیغمبر پا خاندان کی دا پیغمبر پا کور کدے لس کال تربیت بیا مومی حتی چی دا ہاگو خا اخلاق خا عادات پیغمبران دے ازدکی او دا تخون پیغمبری والا یہ دروستو مجھے دے آغا طریقہ ترز اجدہ کی چھو یہ روستو آغا خپل طریقی سرد پیغمبران و اخلاق چلے دے دو منظور ہے اللہ تعالیٰ تا دلس کالا تیر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تپوسو کرے چھ حضرت موسیٰ علیہ السلام پا اجلین کے کم اجل تیر کرے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چھا آغا ابعاد الاجلین لس کالے تیر کرے فلما قدو آر کلے چھ پورک موسیٰ علیہ السلام آغا اجل درائع الغنم دا پارا دا سرولو دا غدا پارا چکم اجلو دا نو کرے آغا کم اجلی پورا کرد ال اجل آغا اوگود یو آغا اوگود آغا لس کالی پورا بیا بی بی دزان سر روانا کرت لگ پی اجازی رپلار سرت حضرت شایب علیہ السلام تا اجازا کچھ زیتا سلاش چر تلار و سار بی آلی روان شد اہل قبل سرت چر تلار دیکھ گید مفسیرین دو قول دی سیر یو کد آخ پل سرا طرف شام تا زکا اصل وطن دو دا قول یا طرف تا مصر تا مصر تا مصر کی بنی اسرائیل نر قوم اللہ کی دے رہو وصار بی اہلی ہی او کی دے ہی چھ حضرت حرون علیہ السلام اللہ کی موجود بھی فا مصر کی بھی لیکن چھ دو خدوار مصر کی دے خدا واقعی دے وجن ہنگامی دے وجن راغی دا حرون علیہ السلام جی کر بیانہ دے رہا گرے چھا کم جے کے ظاہر ہے چھ مصر کی باو نو بنی اسرائیل ال تک گنڈ شیو نور درو خاندان یا اصل وطن ته شام ته دادو قول دو ذکر کړي چې دا سیر د سره د خپل اهل نه سره د خپل بی بی نه یا شام طرف ته دی یا مصر طرف ته دی وساره به اهلی نو په دغه سیر په دی اسنا کې په سفر په دی اسنا کې وشپا داسې چل جوړ شو چې دو سفر کونو وشپش په ولی آغا وقت کی یو خو سرزی وا بل ددون اللہ روم گڑا وڑا شیو کم طرف تطل چی کم طرف تطل نو یا شام تطل یا مصر تطل خو پدغا اسناد سفر کی یو وقت واقعا دیسی وچی تور تا چی نیجیو شو کوئی تور تا چی نیجیو شو پدغا زیکی یو خو سارو بل پدغا زیکی لار ددون گڑا وڑا شو لات نموسیٰ علیہ السلام مخبر اہل تاوی یوازی بی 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 خونا و نور کسان باو مزک سیغا دی جمع مستعمل شوی ظاہر ہے کہ موسیٰ علیہ السلام و رکور بی بی ونو سکسان یو دعا یو قصد و شغل نور ہمو شغد جمع مستعمل شویر موسیٰ علیہ السلام اخبر اہل تاوی چھ ام کسو ام کسی ٹکے پکار دے معنی سواحد سے پکار دے لیکن دا خبر دا چھ دا یوازی بنو اکتاوی چھ یوازی نمو خود زنانا و سر خادمان خود زنانا ہی نی نبی آخو جمع مستعمل اول ندی پکار مسئلہ بانی پی کہ تاسو جمع مستعمل شولا خیر دے خوبیا جمع مذکر مستعمل اول ندی پکار دو وئی چی دا دا عرب و طریقہ را چی پا محاوراتو کی دو دا مذکر دا مونس پا محاوراتو کی تفریقہ نکی وئی زمانگ کور والا خلقو دا کار کرلے خلقو حقیق اگا مذکر دی چی تاوی دا کور خلقو دا دو کور کسانو دا کار کرلے لکا کسان دیا گا مسئلہ بانی پی کہ تاسو دا محاورات عربیو کی دا کور چی ذکر کی گی دا زنانو ذکر کی گی پا محاوراتو کی دا دا مذکر پا شکل کی دو ذکر کی زکر چی نموانس آغا یادول پا داگی کی دا خنخ کاری دا دا دی عربو دا طریقہ دا دی وجنی سیغا دا جمع مستعمل شو زکر نور کسان باو او بیا جمع مذکر مستعمل شو زکر دا محاوری خبر دا مسئلہ بانی پی گی تاسو نو قال لی اہلی موسیٰ علی سنم اخبر قروال توویت ام کسو یعنی تسرد خادمانو نا تاسو دل کے صبر ہو گئے ادرے گئے مکس درنگ تیرے ولتا ہوئے اور دا غزے کی ماں ہو رنا ولی دا اور دا اور سا شکل میں ولی دا لار باشا ماں نو غالباً چی اور بلی گی خسوک بوی نو زبا دا چانا دا لاری تا پوسکم اور چونگی چی یخنی دا نو آغزے نے بس سوی راوڑا ماں اتاسو پاگا اور بدلے کی بلگو نو پا اور بانی بگرام شای
وچ ادران تیر کے تاسو یعنی لگ ادری گئی انیا نس تنارا مالی دل دے اور ان شکل لو او زب لاشم لعلیاتیکم شاید چیز تا سرات لو کو منہا دا غور نبی خبرین پ خبر دلار سرا زب دلار خبر تا سرا اورم تو او جزوۃ من النار جزوا مولانا وچ ہی العود جزوا لرگی توئی سوا ان کان علیہ النار او لم تکن اور پیے کن مدامین النار قید سرزک لگول لے آغا لرگی چداغی دور نئی دا اور تے چویل مبالغتا نی ویل لے تا دا لرگی دور نئی لرگی خود اور نئی مسئلہ بانی پی کی تاسو چا پدی منی محمول کا چا لرگی چ سوی پور بنس کورٹے برا وڑ مس کورٹ ہوے بتا سو گرم اڑو دسی موایت دا حمل دناری پدی دغه وانی چکم کڑے دے چدا جزو دنا پکیتا مسئلہ بانی پی کی تاسو ندیت عین نار ویلے دی جزویتا مبالغتا عین نار کی بتویلے مبالغتا نہیں بتویلے یا براور تاسو ست سا اگر لرگے چی پسر کی اور بلی او پسر کی سکرٹ ای بین یو لرگے براور سوی او تمونگا پا پکو کی دخلے شان لرگے یا سر کی اور نگے تمونگ سوی او جو سوی براورم لعلکم تسلون ندید پارا چی تاسو پاوی منی بگرام شیز قتل لے کے بدا غیر نور بل کو برابر کار برابر سی موسیٰ علیہ السلام سنا مغت داوی اللہ علیہ السلام فلما تاہت ہر کل چی رس ہر جی موسیٰ علیہ السلام لار آغا راگ آغا غور طرف تک نو دیا خور نو دا دنیا دا ورون پش غور نو آغا خود دا اللہ جل شانو ہو یو نور متجلہ شیوال تک دا یو غیبی ورو اور یو غیبی اور خود اللہ تعالی تجلی مظہر آغا دا اللہ تعالی آغا تجلی پہ کی تظاہر شیوت دا دا موسیٰ اور نو دا دنیا اور نو دا رنا چوا دا دنیا پہ اورون کی دا دنیا پہ رناگان کی اور یو غیبی رنا آغا خو مظہر دا تجلی دا رب العالمینو نو اللہ تعالی و تو فرمائے فلما تا کل چی دیر آغا آغا اور تنو دی آواز ستتا من شاقی الواد الائمن دا جانب دا آغا مائدان خینا خی میدانو دا خیوالی دا موسیٰ علیہ السلام پہ اعتبار سر دے چھے دا پخی جانب بانے او فی البقات المبارکت پاغ زی مبارک کے پاغ زی کی پاغ مکان کی چاغ مبارک کے ولی زکر چاغ محل دا اور دو دا کلام دا اللہ تعالیٰ دے دا اللہ تعالیٰ کلام پہ کی دا اور دلے دے یقینن مبارک دے مسئلہ بانے اغیر برکتون نازلی نو آوازو شدتا دا طرف دا جانب دا آغا بیابان نا چاگا پخی طرف حضرت موسیٰ علیہ السلام والسلام بانے ہو ایمن دا پہ اعتبار موسیٰ علیہ السلام والسلام سر ایمن دے دا دا پخی طرف بانے ہو اپا آغا مبارک زیکی فی البقع این آغا میدان مبارک کے دا من الشجرت دا دا من شاعت الواد الایمنی نا بدل لے بدل اشتمال لے دا تا آوازو سو دا آغا دا جانب نا ان دا آغا شجر نا اللہ کی شجر و ونبا دا آغا وننا موسیٰ علیہ السلام تا آوازو سو دا او ندا دا انی مفسره ده دکه ندا که معنا دا قول نه صریحی قول نی او معنا دا قول کم فیل که چی پرتی دا غیر روسو انی مفسره راجی تفسیری اندازی ان یا موسا دا دعا ان انداغلی ان یا موسا او ان القی عصاک دا دعا ان راغلی دا دعا تفسیری ہے و دا ندا و شروع چه اے موسا علیہ السلام انی ان اللہ و رب العالمین تا تا چرا کم ورخ کاری گی دا اور ندی دا دا اللہ تعالی دا تجلی یو مظہر دے دا یو غیبی رناو فا غیبی رنا کی دا اللہ تعالی دا دا تجلی ور مسئلہ بانی پی کتا سو لکہ زمان پا دی کسی کی دی انسان بغا پروتی شکل پروتی مسئلہ بانی پی کتا سو دا سی و تجلی دا رب العالمین ور نزا اللہ مچاغ رب العالمین زا او بل دا نداو تاوشو دا یو یو دا چوانان قیاسواک دا اللہ تعالیٰ دا تربیت اثر دے خدا پاک رب دے نو جسمانی تربیت ہم دا خلق مخلوقات کے روحانی تربیت ہم کے جسمانی تربیت کے چا اسباب تو پیدا کی دا غذا روحانی تربیت کی قوانین دی ہدایت اترا لیں گے چونکہ چا اللہ رب العالمین دے دی وجنہ اللہ پاک دا عالم دا تربیت تا پارتا رہی گی رسول دی رہی مثلا تا اللہ تعالیٰ رسول کی دا اسرا دا رسالت خبر دا شبہ ان القیاس واک چونکہ چا اللہ رب العالمین کی توحید تا اشارہ شرط اور اس بعد دا رسالت پدی اول واحد کی فا اول خبرو کی فا اول واحد کی مکی تیر شیر آئی کہ دا قیامت مسئلہ ہم دا او دا توحید مسئلہ ہم دا رسالت ہم دا اصولی سلاسہ پاکی اللہ تعالیٰ پا دا وقت موسیٰ علیہ السلام دا بیان کردہ پدا مقیم فرد کی تیر شیر مسئلہ بانی پوئی
وانا القاسواق اخفل امساو غردو دا دس سر امساو شعب علیہ السلام دو طرف نیرا وڑی وار او برکتی امساو چوک جدا امساو دا آدم علیہ السلام دو دغن پیس طرح رغلی وار حضرت شعب علیہ السلام دو نور کولا خود دو نپری خولا ندی وجنا بس دو وای غصر وای غصر آغانا آغا وای غصر ندی تیوی چرا اسواد سر چرا داو او غرزو خوز مکبانی فلما را آدو غرزو والا جزا مقدر دی چی دو فالخاها دو غرزو والا چی وی غرزو والا دی اسوال رت فلما را آر کرچی دولی دی اسوال رت تحت دو چی دی حرکت کو کانها جان گوی لکی چرا نره منگره ماری نره مار بل دی کرا دی چرا صعبان دی صعبا اجدها دوی غٹ مارتا وی او دل لکی جان نری مارتا وی تیز نو وی پی ابتدا کی جانو ویروس تو صعبان شو مثلا باندې په ابتدا کې دی وګ غونې نه نه غونې به جو غټېدلې بلاتي جوړ شي دا تفریقه دي سره کانا جان یا پتیزی کې او دیسو لکه جان او په بدن په جوسه کې دیسو چې صعبان مثلا باندې پی کې تاسو کانا جان لکه دا نره مار والله مدبرن وګرځید دی پشا تختیدون کې ولم يعاقب واپس نشه دی روجو نه کوله په مخه باندې روان شو دا تبعی خوف دی دا منافید نبوت سره نه دی یاد ساته مثلا باندې پی کې تاسو دا منافق نو بہت سر نہ دے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام چکم دا اللہ دے طرف نو ویو شی راشی پیغمبران دا غن ڈی یری گی ہاں دا بندہ نہ یری دا ہو یو غیبی شی اخکار اش ہم سال اگت معلوم ہو چم سال حقیقت یہ پی جا لیکن نا گہانہ تے نہ دا جو شو معلومی دا یو غیبی شی پیغمبر علیہ السلام چے حضرت عائشہ نو وے چکل با ورز رال ہوا با شروع شروع علیہ السلام با کورتا دن نکیده بیا بود بیا بدن نکیده بیا بود بیا بدن نکیده سخ پریشانه با هر تیاشه وی چیز پوشم چی رسول اللہ سلام پا دی وقتی که خودیر زیاد تیری نماوی چی یا رسول اللہ دا سکای دا چی کلا باران با شروع شنو بیا بود رسول اللہ سلام اگر ختم شولا او چی باران منو شروع شه پدا وقتی بر رسول اللہ سلام یا ایده و پریشانه باوری دی ماوی چی یا رسول اللہ دا ولی وی یا عیشه تنی خبر کدا چرتا آغا دا قوم داغا پرشانتی آغا بادوی لکه داغو دا شعیب علیہ السلام دا قوم چکمو کنا اصحاب الزلا یوم الزلا چوا اصحاب مدینو کو سوق دا مسئلہ بانی پی کتا آجی آئی کو شاہ بند ویدا چرتا آغا شین ای آغو بانی امدق شن وریز رالا آو خواہ باقی دا سول بات شروع شا نچی دو آغزیت جمع شن اللہ تعالیٰ پی ور راو راو مسئلہ بانی پی کتا آسو درس اللہ علیہ السلام خشت خزیاتو او چار چار پیر خو کفر دو کافرانو خون دے زیاتو مسئلہ بانی پی کتا آسو کافران آقوی کو ہم پیغمبر موجودو خو اللہ تعالیٰ پیغمبر خلاصی ہوئے قوم تباہ کی نو دا یا اشیدہ چرتا آغا دے نو انبیاء علیہ السلام دا حق امور حوادث انہی چا اللہ تعالیٰ پیشی داغی نری زیادی رہی لیکن دا طبیع خوفی دا بندہ نہ نہیں رہی گی لیکن دا اللہ تعالیٰ دا کارون نہ دا اللہ تعالیٰ دا افعال نہیں رہی گی نو موسیٰ علیہ السلام دا طبیع خوف ہوں حارون دا ابراہیم علیہ السلام تا چاگا ملمان را لفرشتی دا ملمانو پر شکل کرا لے دو تا دعوت تیار کت او دا غیر کی خوتا وخیو تا دی تکڑی را با سلام اگو نقوڑا چنین وقت فرشتی وی ابراہیم علیہ السلام وی رجی خوتا شکل دا غنی ملاغان وی او زمان دا قتل لپار جاتی یا خادمان خواه ار وقتی اینا کیلئی چی بدا غوقت کی دیسی واقع چی خادمان بار تکرد تلی ابراهيم عليه الصلاه والسلام او يريد دا خوف تبي خوف ته دا تبي خوف د نو بصره منافي نه دي مسله باندې کوي تاسو مسله دي سوا نو موسى عليه الصلاه والسلام پشاش والله او ګرځید مو دین پشا باندې تختیدون کې ولم يعقب واپس نشه الله تعالی ته आवाज وکړ يا موسى دا الله تعالی ته طرف من اداره ته يا موسى اقبل لا مخامخ واپس ولا تخف ما يريك انك من الامنين دا قسم امن امن ته د پاره دي نہ دا آسمانی حادثی دا مانی شے نہ دا بنی دم دا مار نہ دے تانی شیچ چلے انکا من بے شکت دا آمینین انہی پتا بانی خوف نیشتی خفکی گا ما یوا مطلب جدا خستا دا رسالت دلیل لے دین اما خفکی گا لاز کوتا چلا لاز کوتا اگر جو بیام آخذو ملا دری ترائیوی ما آم ساو مسئلہ بانی پی گتا سو خدا خو اثر دا موسیٰ علیہ السلام تے خبر اخکارا کولے چتی چتا بلوخی را دا معجزہ بت اخکارا کئی دا خلقو بمکنو یری گا ما دویم معجزه و تداخل اس لوگ کیا دا که داخل کنن نباس اللہ سپل فی جیبی کترخ کی تخرج بے دوارا او بزی دا سپین من غیر سوین بید مرض نا دا بدا سپین دا که درار پشانتی بولی دا بدی بلا معجزه او که آغا معجزین ایریده دام ناشناغو نکار دی کردین ایریده آغا معجزین ایریده نو اللہ تلاو تی ما ایریده لاز کوتا کلاسی کوتا خو آغا زرع امساوت او که دی معجزین ایریده چرا سچلو شو
ناگہان لاس پانی دے پڑکار خی جی یری گی نو کدی دے کی یری گی نو دی کی بل ترتیب دے تخم دا لاس تھی بیا زم کرے دے خپل سینے سرت او چدی سر دے سم دغه ک کچرتے یری گی نو دا بیا ہم اقا زور لاسی بیا بیا ما زور ملا گئی ترے بالکل غیرہ بد ختم مسئلہ بانی پی گوی وز مم یدکا او پیواس کل الیکا یعنی خپل ترخت خپل سینے تا زم کا پیواز کا الہ کزان خپل دی سینے تے جناح کا دوار لسن خپل د بنی ادم دا دوار لسن دی سینے کہ د بنی ادم جناحین رے طیور دا جناحین دی دوار پر دی کنے جیو طرف انسان دا دوار ی دین دی سینے کہ جناحین دا جناحین نو مراد لے کہ ی دین دی نو پیواز کا زم کا زان تا جناح کا دا من الرابی دی یری دی وین کہ یری گی دل کہ دی معجزین یری گی نا اچ زم دی کڑن دا لاس پر خپل حال بنی بیا اغزور لاس پی بیانو نہ دا دو معجزی لور کے یو ترہیبی معجزہ وا او بل ترغیبی معجزہ وا فزانک پس دا دو سند دا فزانک پس دا دو خبری برہانان دو دلیل دی سندون دی میرے رب کے ساد رب دا طرف نہ ساد رسالت بانے ستا پر رسالت بانے ساد رب دا طرف نہ دا دو دلیل دی او تا پتی دو دلیل سر لی گلے شوے رسول گرز ولی شوی پدی دو دلیلین وسا الی فرعون و ملئ فرعون و داغه قوم تا ولی انهم کانوا قوم فاسقین و شک دو دیس قوم نے چنا فرمان دی اللہ تعالی دا احکامنا خلاف ورزی کہ ان کی نہیں نہ داغه پر رسول مقرر کرے شوی التبزیخ و دد اہل پتہ نہ لگی نے چداغه اہل دد چرتا لا مجھے القران کے دغلی کلی دی چا اہل بھی واپس پورتا تل لے شعیب علیہ السلام دغه تا واپس تل لے مسئلہ بانی پی کی تاسو کچھ آغاز کو تھا اللہ جل شانو حکم کو چزا دوی ٹک دا زمانو نبوت تا ملاو شا دا لا دغو تا ندے ملاو شا تورا شریف تلا ندے ملاو شا تورا شریف دی رسالت نیو کال بعد تا ملاو شا پس آرائی سینا کی مسئلہ بانی پی گئی تازو او پا دغو وقت تا پیغمبری ملاو شا او دا اللہ تلا طرف دا حکم و چزا تا موسیٰ علیہ السلام سلامی چی بالکل تیارم خیو درخواست اللہ زخو بالکل تیارم خیو درخواست درخواست داریں چی ما خود دیو نیو قبطی بجلے دے نو کزل آشما افرعون میوینی دلی دو سرس رب میونسی ہو زکر چیز ما خود قتل پروگرام خود غلس کالات زراغلے ما او کبیا میوینی دلی دو سر نو ما بلاستا احکام نہیں رسولی چی در رسول نو مخی بز ما کار بھی ختم کرے نو یا اللہ دا خوی و خاص مسئلہ دا دی کرا سر دا غو کا امداد دے مسئلہ دا چی کبیل فرو تقدیب چیز لاشما بز ما تکذیب کی زما تکذیب بکئی نو د مناظری ضرورت په پیښ شي او بو چې ته دروژن زم چې نه او د جب روان نه و ځکه دی کله ګونه لکنت په کې دا اور اور مې دی حضرت هارون علی السلام هغه جب روان دا کې لکنت نشتا مې الله بل درخواست سره چې ته پیغمبري ورکا نو هغه به زما سره ای زما تصدیق او زما تایید بکئی اچھا زما تایید کې د مناظری و خراشی د مناظری په ټیم کې زما جب کې لکنت ته نو زه پورا حل نشم کولای او دا هغه جب خو روانه ده نو د مناظری په ټیم کې به هغه مناظره کوي نو یو کس وی نو چې بلی مؤید موجود دي نو زه کوم مطمئن وی بلکې د مناظری په ټیم کې راشي دا هغه جب دا غره کولاو دا هغه مناظره هم کولای شي نو یو درخواست دار چې یو دا مسله ده چې دا هغه یې علاج لاله وکا بل لا خبره چې امداد کوم کې را سره بل لغه کار زه تیار یم خدا دو درخواستونه دي مسئله باندې پیږي تاسو او خ درخواستونه قال ربي اني قتلت من نفس فاخاف ان يقتلون زه یې کوم چې دوه ما قتل ربي اني قتلت منهم نفسا ما د دین یو نفس قتل کړ او فاخاف ان يقتلون ان يقتلوني هغه دې متکلم لري شی ویره د وقف ته وایي نو کسره پای باندې دال پاتې شي را زیری کم چھ قبل در سوالو دو پیغامات و سانما قتل کی مسئلہ بانی پی کتا سو دا خبر چھ موسیٰ علیہ صلی اللہ علیہ وسلم شام تا تلی دا غزین نو شام تلا را و سزمانہ وو و بیا دا حقین بعد بیا دا شام نا بیا پو دا غب سیر آگئی غزدن لے که خدا دا کنے جی چیز فرعون سنگی للاشم چلاشم فرعون سنگ سنگلا نو ما بونسی نو دیا جو ٹک تر فرعون سنگلا وزہ کزی شام کے وہ سیدہ نو دے شام نو جے دغت تزی مصر تزی نو بیا چکل لاجل فرعون ملاقات لبلا جی وقت بدا اللہ تعالیٰ پیغامون اور سی نو بیا دا خوف ٹک دی لیکن کدے مصر تلاشی
نوی سر کے بخدے پہ یوزے کے خامخا سکونت پذیر شی یوزے کے بہوسی نو چکل دا فرعون مقابلی تلاشی نو بیا یریگی نو یلک دا فرعون دا مخامختیان مخ جو یری دا پکار دی نکہ چمی سر تچدے لار نمی سر کے بدے خامخا یو ہفتہ تیرے لسرد بتیرے سرد بتیرے نو پس اغبت فرعون مقابلی تو لگی پس اغبت فرعون مخ لزی نو پدق وقت کی دے یریگی نو مخ کی نہیں یریگی مصر تولی زی بیا مسئلہ بانی پی گیتا سو نو دو وئی چکی دے چی حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو مصر تتلے کہ شام تتلے خود اس اشکال نشترے مولانا ہوئی لیکن کہ مصر تتلے نو مصر کی دے چی حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پا طریقی دے اخفا سارا دسی وقتی رولی شی دتا معلوم دے چی پلن کسی کے بدیرہ شم فرعون رو خبری گی نا مسئلہ بانی پی کتاب کی دے چی حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام خوال دے کیوں خوال دے کیوں اکور دی فرعونیان نا برطرف ہے نہ دد پا عقیدہ کی دار چیر ز ابتدان چلاشم نہ ابتدان ما ون فکر پوٹ نہ کہ ما سو پی جنی نہ ابتدان ز پٹ سات جان پٹ سات لیشم لیکن کل کی تیارے میں کو نہ بخ خ مخا د فرعون مخ لب زمان آغ وقت بز یری گم پدی مای ان یقتلون کی ما قتل کی تک پ مصر تلے میں مصر کی زمانہ بدے پٹ سات لے کی گی او بیا برس سودا سنگ لے چیزن بیا بخ اخاف ان یقتلون او قومی شام تتلی شام کو خدا غر سلطنت نو نو دا شام نو چراجی نو بیاد آئے بارت بلا تحویلی ہوئی مولانا علی کے لئے مسئلہ بانی پی کتا سو جس راجی اور ظاہراً معلوم ہوتا ہے کہ طولی زمان کی وجہ سے مصر میں چھپ جانے کی امید تھی لیکن فرعون کی پاس جا کر اخفا کی توقع نہ تھی اس لئے عذر کیا فرعون تتلی شام بیا خو سرگن بشی آگا تھا ہاں دا فرعون سنگ لچ نہ دیتے لینا مخ کی دا کی دے شو لچ دتا دا پٹی دو دغه زیب ہو زیب ہو تا معلوم چھ مات اور شام کو جاتے ہوں تو کچھ اشکال ہی نہیں شام تے تلین بیا کو اس اشکال نشتا کہ شام تے چدی لاش نو اخو دے مصر نہ دل لینے دا دو احتمال دے ذکر کڑی دی علماء دو قول دی کیتا چھ دے چل دی جن شعیب علیہ السلام سنگ لچ تلے دے نو ابتداءن شام تے تلنے کہ نہیں ابتداءن جو مصر تے تلے دے چھ شام تا تلی نبیہ خو باہر تقدیر اللہ تعالیٰ خود رضا دغد پر آلی گلے دے نسو زمانہ اللہ کی تیر شویہ و بیاد آغین روستوں دا فرعون مخام اختیات را گلے یا کہ مصر تا تلی نبیہ مصر کی زمانہ پوٹوں بیاد آغین روستوں چلی دا مشیر و مطمئن شید بیاد دغد چکم نینا دا فرعون مقابلے تا دا آغا مخت تلی لے و خبر و تکڑی دا مسئلہ بانی پوئی گئی باہر تقدیر خو مضمون دار فأخافو ان یقتلون زیری گم دے چستا دا پیغام دا رسول نہ مخ کی زما کا چرتا تمام نہ کی یا اللہ زا استا پیغام بزا ہو تو سنگ اور رسول بل و اخی ہارون رو زما چ ہارون دی ہو افصح منی لسانا دا جب لی حاصل اغا زمانہ زیاد فصیح دے یعنی دا جب خروان دا او دد پ جب کی گل گنی لوک نہ تو نہ فارسل ہمائی اغا تا رسالت ورک سر زمانہ اغا ولی گا یعنی اغا مبعوث کا پر رسالت سر سر زمانہ زما سرے رسول گر زما فرعون طرف تا رد ان یعنی عاونن پتا سے حالت کی چاغل امداد کیون کی زما یصدقون کی زما تصدیق کی زما تایید گئی او ٹک بھائی انی اخاف ان یکذبون زیری کم دین کی زما تکذیب کی دا فرعونیان ان یکذبونی زکہ چکل کلات چی تکذیب زما او کی نو ما تبو چی تدرو دین زویم چی زریشتینے ما وی بچ دلیل پیش کدا دلیل پیش کوم نو نظر ب جوڑے چی اچ مناظر جوڑا شولا نو ز پجب کی ملکنت تے نا غا اس ابے کی وصول لاڑ شیا لکنت خزیت شی نہ فصیح سرے کیا ہو پہ دو دریو خبرو کہ حل خبری گئی نو دسی پکار دا دسی پکار دا چھدے زمان سرم مستقل رسول شیو تو تا وحی و لوار کی اچھ من دوار اللہ سن خبر بزکو مو دے بزمان موائی دی تائید بزمان کی اللہ تعالیٰ بھی چھ خٹک تا دوار خبری منظوری جستا سنگا سنشد عبودک بی اخی ستا پرور سر بستا مٹ زا مضبوط کم یعنی ستا امداد بوکم دا غدوے میں خبری جواب شو چو اخی ہارون ہو فارسل معی رد ان یصدقونی انی اخاف ان یکذبون دے پا مناظر کیوں فصیح البیان بھئی دا خبر منظور شو آو درے بلی خبری چی انی قتلت منہم نفسا فاخاف ان یقتلون دا غی خبری خبر دا دا ونجعل لکما سلطانا من بو گرسا سر پار یوروب ساسر پر یو شوکت یو روبت اصول در کو فلای سلیون ایلیکو ما نبر سلا فرعون ان پر ضرر سر تاستا تاستا پر تکلیف نرسل موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اور ہارون علیہ الصلوۃ والسلام تا اللہ تعالی واقعہ کہ واتینا موسی سلطان مبینا دا سڑا واں مخ کے اڈر کر گریو نہ سے قتل کے بیا ما حاضر شو تا کش پشو تن شو کو دے دا اللہ تعالی طرف نہ اغروب جو موسی علیہ الصلوۃ والسلام تو اور کڑے شو نو داغے علاج بداو کو او فرمائے چی ان بی آیاتنا
دا بی آیاتنا پا دی من که دا دی معانقه دا کن دا معانقه پا آغازی که رازی که دا غلفز دا ما قبل سروم لگی دا ما بعد سروم لگی ما فصلم لگی لا ریب فی که معانقه دا لا ریب بانی وقفو که فیه هدل للمتقین لا ریب فیه دا مخی کلام سرو لگو نو پا لا ریب فی بانی موقعی جودیشه لا ریب بانی موقعی که ری فیه هدل للمتقین نو معانقه دا کتویری که چا کلمتی سیوی چا آغا دا ما قبل سروم لگی دا ما بعد سروم لگی مسئلہ بانی پی که دا صدا ما دغدی عند المتاخرین دا پدیدیم مانی وی دغدی وقفت عین فلا یسلون الیکما بی آیاتنا کدا دی یسلون سرا مربوط شی یاد ونجعل لکما سلطانا سرا مربوط شی نو دا ما قبل سرا بیولا کی سب ہوئے ونجعل لکما سلطانا حبگر دو مقصاص پار روب پس سبب دی آیاتون دو مقصرا اسوائی اللہ نوار کبھی غلی خامارو چی اورا خوشی که جو آغونا آل دکا ودسما چی فرعون خود دسما چی تا اقبل تا اقبل مسئلہ بانی پی کتاب چاری متاو سسنی شیوی لیزا کتسی موجزی من لیدر کردی چی غلی بی بیا سم بی ری مسئلہ بانی پی گی ونجعل لکما سلطان یا فلا تسلون فلا یسلون الیکما بی آیاتنا دی سلون سر مربوط تی نما قبل سر رو لگی او کد ما قبل سے نم مربوط کہے عام مفسرین داوئی کہ اذهبا بی آیاتنا عامل مقدر رہے زمان دا معجزی چھ ما تاسو لدر کی دعواخ لئے اللہ عرشہ مسئلہ بانی پی کہ تاسو انتما ومن اتبعکما ما تمہل مبتراد الغالبونی خبر دے تاسو دوارا او ستاسو پیروکار ستاسو موریدان ستاسو امتیان امت الاجابت تاسو ستاسو متبعین تاسو بغالبین مسئلہ بانی پی کہ تاسو دا مرسنی کلام سر بی آیاتنا او لگو آیاتنا مستقل کلام میں خواق فیوم کر لے رسو پی موسیٰ علیہ السلام دو درخواست کرو دو خبر او دو اللہ تعالی منظور کی جو ٹھیک تا نو حرون علیہ السلام اللہ تعالی پیغمبر کا او دو تا اللہ تعالی دا سی رعو بر کا او دا سی شوکت علیہ ور کا چھے اگو حمد نشو کولے چھے دو نسی او قتل کی مسئلہ بانی پی کتا سو البتہ مناظری شکل بجوڑی گی موسیٰ علیہ السلام لار یاد مصر نراغی بیاد غطا دا مصر تلار اس زمانہ و بیاد فرعون مقابلی لار مخیل لار یا شام تتلیو دا شام نراغی چا اللہ تلو تیو چیز ور شوست آغم نغرا نفلما جاہم موسیٰ بی آیتنا ہر کچرات لو کدی فرعونین تو موسیٰ علیہ السلام بی آیتنا پا آیتونو زمان سر چاگا سن واضح دلائلو دا حق او نور احکامی بوزک تورات خو لانو ور کرشی تورات خو بعد ور کرشی یو کا لوش کو مسئلہ بانی پی کتا سو نو اللہ تعالیو چیز مانگا آیاتون دلائل دا قدرت یا دلائل دا رسالت چمات بینات واضح پاقا واضح آیاتون زمان سر دلائل سر دا حق سر دا موسیٰ علیہ السلام مغو ترات لو کرو نو آغا بدبخت تو چلو که قالوی ما هذا الا سحر مفترا دا خو سحر دے جو کرشی مختلق من عندکا دا خدای او خبر جوړ کړی دا سحری خبر ده او ما سمعنا بهذا فی آبائنا الاولین دا خبر موږ نه دا اورېدلې په خپل پلرونو نکرو مخکنو کې دا خبر موږ نه دا اورېدلې دا فرعون چې کوم دا حرامي دهری و دې د الله تعالی د وجود نه منکر او دا لکه څنګه چې دهریانو د عالم خود به خود چلیږي دار دی اشیاء تاثیر دی پدی بانی کلی دی دغشان دهری او عقیده دعوات چه خالق خو دد معلوم چه خالق زنی مزکت سر خالق نما خو خیار دا چه عالم خود بخود چلی گیا او دا کم زیکی چه بادشاہی او فرمان روائی او حاکیمی اگا جو دا اگا علاقی معبودی چونکی چه دی خو فدی از مکه که داده باد شیوا ندیوی چی پز مکه که فدی ازیم و لعاز بالله او دخالق والی دعو خدوم نکولا دکه دخالق مانا نصر نگا نو موسیٰ علیه صلاة و سلام تا خدا بیت چو گورا دا معجزی دی دا اللہ دا طرف نا دا اللہ دا طرف نا معجزی دی ما لی را کری دی زهاغ رب العالمین پا استاز مطا ترالی یو عجیب خبر گئی عجیب خبر گئی خدی لا بل سوچتا ولعاز بالله بل خودش ته چې تدا خبرې کچه خالق دې سر دا خود به خود پیدا شي وی دا اشیات رب العالمین مالک څوک ته مسله باندې پی کی تاسو دا خبره وې ناشنا خبر ده دا ګیا حرامي دهریو الله تعالی دا خالق نه مانا وی چې ما سمینا به دا مغنی دې اورې دي دا خبرې فی اباین الاولین پاک خپل نسل کې پاک لرم نکونو مخکنو کې موسی علیہ الصلوۃ والسلام او توي دا اخرنی خبره ده دا غا حرف اخیر دی وی خیب وکپ وکم من هغه خود غیزه په خبر نه پویدات
نہ موسیٰ علیہ السلام آخرنی خبر ہوتا دا اکڑا شی ربی عالم و بمن جا بالہدا زما رب خا عالم دی پاک چابانی چاگر اتل کری دی پہ ہدایت سر مینن جی دا اللہ دا طرف نا شاگر زیما یعنی زما دی دغبانی اللہ تعالیٰ تا علم دے خود خب ہوئی نو موسیٰ علیہ السلام پا دی خبر پا مناظرہ کی حسین خلاسی گی مسئلہ بانی پی گی و طالب آگا پا مناظرہ کی قرآن کرتا ناگا بولتا ہی چل گی پا مناظرہ کی قرآن نا کی دیوی پا پیش گئی بدی من اخلاصی کی خدای ته خفه تر نو خدای ته خفه تر خو ته مناظره کی خود دلیل پیش کول غواړي دا مطلب نو دسی چې د دلیل نو پیش کړي دا حرف یې خیر دی خو دلیل پیش کوا غو د دا مناظره قران شریف بل ذکر نقل کړي دا زه په سیم مناظره قران شریف کرا نقل شری د فرعون سره د موسی علیه السلام نه نه اخرانه خبر چې هغه نه من الله نه من الله دې زه خدای خپويږي نو خدای خپويږي دا اخرانه خبره ته کړه کني د مناظره قران شریف درګه شری نقل کړي اسی په خبره پوي دوی چې ربی عالم زما رب خپویږي بمن جا بالهدا چې شرات لیکلي په هدایت سره په قوانین د هدایت سره مې اندې هد الله د طرف نه او پدی باندې او پدی باندې مخپویږي چې ومن تكون له عاقبت الدار یعنی عاقبت محموده د دار اخرت یعنی خواله د انجام چې چار پاره وي مفلحین مسعود کی پدی مفلحین باندې په چې داغه انجام د کامیابی وي الله تعالی ته معلوم دي دا وہ تو بیان کرو کہ سر اتباع دا احکام شریف دا پدی کی فلاح دا لیکن نہیں من اللہ چنہیں من اللہ دا آخرہ نہیں خبر ہوتا دا کرچہ خود ایک خب ہوئی گنو تا تا بوس پتا ہو لگنو چھتے نہیں منی میں مانا کنو خبر انہو لا یغیف الظالمون اللہ تا بشک خبر دیش ظالمان فلاح و کامیابی نشی حاصل ہو لے نہ کامیابی کی گی ظالمان فرعون خوئی سو سن رسیدہ آدھے یو بوتل غنی ہوئی ډیر زیات احمق او ډیر زیات ډیر تکبر چې وی کنه ډیر تکبر سه دا سړیتوب نه اوباس نو فرعون په دې یو یری چې دې به زمانہ قوم چرته خراب کی نو صرف دا هغه تلبیس ته پاره د قوم د دوک کولو د پاره د دا تقریر خپل قوم ته وکړه کله کله دا پرې لګی دا مشرب الملا چې کم نه نو دغه کی تقریر کی خپل قوم ته دام دا خلق له دوک ورکی چر داجی سنی چر خلق راخ چر گل ورش نہ دووی اخپل قوم ته وی تقریری کو ددید پار صرف تلبیس ته پارات اغا آیات کنا دی چر اخپل قوم دغه و د قما غلی بیا مون اخپل قوم قما خلق کزه ک دسی قوم دی چې پدی دد پدی دوکو بانی نه پویږي اله ک څنګه نه پویږي مسله بانی پیږي نه پوی دغه بیا نو دد پدی دوکو بانی نه پویدا چې دا خبر یو ته چې کمی کولی دووی وقال فیرون یا ایوال ملعو اے اشراف اے مشران و ممبران ما علم تلکم من الہ غیری زن پی جنب ساسو رپارا دا اعلان غیری زمان اسمان سوا یعنی در دا خیال چلے خدا ہری و خالق مانے ہوا دیسی نیوی چیز خالق ہے مان خالق خدا دا سر نمان دا زمان کی دا اسمان خالق ہے دا خبر دان دا پر دعوانا کولا خو معبود زیما زکا دا خیال چی دا زمان کا اسمان خو اسی پیدا دی خود بخود پیدا دی اما معبود چی کم حاکمی اگر جو معبود دی او حاکم خود زمان بل چکشتنا نگو تیو چی ما علم تلکم من الہین غیری ما نپی جنب سانسو در پار یوم معبود سوا زمانا او موسیٰ علیہ السلام وی چی زد اللہ در طرف نا دیو معبود برحق در طرف نام رسول مرساد امراغلے ما نو دا اصلی گیا دے اصلی گیا دے خالق صدے خالق کم دے او که معبودی نو فزمک کے کم زیکرے فزمک کے خزمہ آدھا چلے گی ہاں کبرا پا اسمان کی چرتا برائی نو خپل وزیر ته چې شلو کا یو زبردست اوږد عمارت جوړ کا چې زه بروخې کوم بره او تفتیش وکم ځکه کته خو نشته د خدا خیال چې کینو ها به یو جسمی نو کته خو نشته کته خو زما حکمرانی ده په زما کا باندې کای چې تبره وای اچې نو ته دغه کا چې بر به زینم د کرا خیال چې به لوی خدای دې نو لوی جسم والے وای نو لیدېږي به دا در حماقت مسئلہ بانی پی کتا لیکن آقا قوم ہم دیسی وچا غدر پر حماقت نا پیرا وی فجعل لی صرحا دوینا یا ایوہ الملو اے اشراف اے کسانو اے دربار والو ما علمت لکم من لائن غیری نو کبر اسمان کیوی نو یو ترتیب داری فا او قید لی یا حامانو علتوین اور بلکا یا حامانو پو خط بانی مطلب دا دقا پخی کا تو دوی خخت پخی کا غرشی خخت پخی کا او چې خښتې په خې کړې نه بیا دا نه یو دغه جوړ کړ او ګوډ عمارت جوړ کړ زه به تو خې جام نو موسی علی السلام علیه بالله د خدای سره او به ګورم او مقابله به کوم چشته کې نشته او موسی علی السلام زما په خیال کې دی درو جن دی مزه دو هو چې ما ان ته لکم الا ان غیر پس ما کې نشته اخر د اسمان کې به دو ګورم برکه سو او ملین نو مثلا باندې پوښتنه
یا ہمانا وزیر ددت سی چلو کہ او خدلی اور بلکہ زمار پارا ہے ہمانا تینی پکٹ دوانے مطلب ہے چھے خخت سرے کا پور کے پا بٹے کی خخت سرے کا فجالی سورخا بے او گرزا وہ زمار پارا ہے عمارت اچت زبردست عمارت جوڑ کا او پدی توقع بانی لعلیت طلعو الہ الہی موسیٰ دید پارا چیزا وخی جم ظاہر شم پا خدای پا معبود دو موسیٰ علیہ السلام مانی اغوی نما ظاہر شم اغتا اغوی نما کتا نیش دینو برا بای چر درم او انی لازنو زگمان کم پتی موسیٰ علیہ السلام مانی من الكاظمین در جنت زکر دی خدا حریو او دا خالق دا غین کو او پس مکہ کہ حاکم دیوی زیما برا بل حاکم خونشتا اکین من بے اگورو تماشا بے اگورو نو آغا آغا داغای چی کم دے جو کوئی مغالی کلی دی زمخشری سیب سیدہ پتی قولینو کی تعارض دی حرامی دووی چی ما علمت لکم من الہ غیری بیاوی سی فجعل لی صرحا لعلی اتولع الہ الہ موسیٰ چبل الہ نشترے دے سنگر اسی ہوئی چلال لی اتولیو الہ الہ موسیٰ مسئلہ بانی بھی کتا مکی خوئی چن نشترے بل نوی داس چلو چدا قوم ددد دی خبری پا حساب بانی پونو شو غبیان و غبیان چلکتا خوئی افضل داوی چی ما علم تلقو میں بیادی سنگر چلال لی اتولیو الہ الہ موسیٰ دیم تسی کوتا کودا قوم ام دا غشان کوتا کار مسئلہ بانی بھی کتا عجبہ خبر کتا او اغوی کی دیشی که بعضی کسان پکی تپوشی خود دیر رعب دو وجه نده خود حرامی زیادو ند رعب دو وجه نده آغا ظلم دو وجه نده آغا سویلی نده چلکا داتا سوائی مخیر ویلی چه ما علمت لکم من الہین غیری بیاوی چلال لی مسئلہ بانی پی کتاب ما علمت لکم من الہین غیری بیاوی چلال